ننګرهار ولایت کې د ملي امنیت ریاست په هلو ځلو درې داعش تسلیم او شل وسلوال طالبان د سولې بهیر سره یو ځای شول چې د وږي په شپږمه د مطبوعاتي کنفرانس پر مهال خپلې وسلې هم د ملي امنیت ځواکونو ته وسپارلې. یاد مطبوعاتي کنفرانس چې د ملي امنیت په ریاست کې ترسره شو، پر مهال یې ننګرهار والي شاه محمود میاخیل، ملي امنیت رئیس تورن جنرال نظر علي واحدي او ګڼ شمېر نورو منصوبینو شتون درلود. ننګرهار والي شاه محمود میاخیل وویل د ملي امنیت موظفینو په هڅو شل وسلوال طالبان سولې بهیر سره یو ځای شول او درې وسلوال تسلیم شول چې دواړو ډلو خپلې وسلې هم ملي امنیت ته وسپارلې. نوموړي زیاته کړه یادو کسانو په خوږیاڼو، کوټ، شینوارو، مومندري او چپرهار ولسوالیو کې تخریبي کړنې ترسره کولې چې په وروستیو کې پرې ساحې تنګې شوې او همداراز حقایق هم درک کړل او له همدې امله له جګړې لاس واخیست. هغه وایي په دې ولایت کې امنیتي ساحه پراخه شوې او اوس هم د سره رود او خوږیاڼو ولسوالیو په ګډون په یو شمېر سیمو کې عملیات دوام لري چې له امله وسلوال مخالفین یا له سیمې وځي او یا هم تسلیمیږي. د ملي امنیت ریاست له موظفینو مننه وکړه چې په خپلو هڅو سره یې دغه وسلوال مخالفین قانع کړل او نن یې له جګړې څخه لاس واخیست. ننګرهار والی پر نورو وسلوالو مخالفینو هم غږ وکړ چې له جګړې څخه لاس واخلي، په تسلیمېدو سره دې ژوند غوره کړي او د نورو افغانانو سره یو ځای د خپل هیواد په جوړولو کې ونډه واخلي. تاسو ته معلومه ده چې په ننګرهار کې د تیرو څو میاشتو په دې خوا د ننګرهار په شرق کې، جنوب کې د حکومت هغه عملیات چې کومې دي زیات شوي دي. ډېرې سیمې چې پخوا د حکومت په کنټرول کې نه وې، اوس د حکومت په کنټرول کې دي او همدا ساحه اوس د دوه درې ورځې کېږي. موږ د ننګرهار په غرب کې سرخرود کې هم عملیات شروع کړي دي او انشاءالله چې سرخرود به هم په مکمل شکل باندې د ټولو توریستي ډلو چې هغه هر څوک دي او جنایي ډلې دي د هغېونه به پاکېږي. طبعا دغه ساحه چې د حکومت پراخېږي نو یو طرف ته ولسونو ته سهولت برابرېږي، بل طرف ته هغه غټ واړه ګروپونه چې کوم یو دي په هغې باندې فشار اضافه کېږي. نو یا په خپله خوښه یا د فشار په اساس باندې غواړي چې حکومت سره یو ځای شي او غواړي چې د جنګ نه لاس واخلي. نو موږ بیا هم مننه کوو د ملي امنیت ریاست د ټولو کارمندانو نه، د رئیس صاحب نه، چې دې شپه او ورځ هلې ځلې کوي په دې ساحه کې چې عام خلکو سره تماسونه وکړي، عام هغه کشفي و فعالیتونه چې کومې دي هغه ترسره کړي، امنیتي قواوې په شریکه سره عملیات په مختلفو ځایونو کې په لار اچولی ده. د حکومت غېږه پراخه ده، په هر صورت کې هدف دا ده چې جنګ بند شي او زمونږ ولس ته یو مطمئن امنیت رامنځته شي. نو اوس درویش کسه چې درې کسه د داعش په ګروپونو کې وو او شل کسه د طالبانو سره وو، دې د جنګ نه لاس اخیستی دی او زه ترې مننه کوم. دا کسان چې کوم یو دلته راغلي دي، دا د خوږیاڼو، بټي کوټ، غنی خیل، مومندري او چپرهار د ولسوالۍ اوسېدونکي دي او دوی د خپل هغه فعالیتونه چې درلودل د هغې نه لاس واخیسته او خپلې سلاګانې حکومت ته تسلیم کړلې. بیا هم زموږ توقع او غوښتنه د ټولو هغه کسانو نه داده چې دا جنګ موږ ته چې شی نشي راوړلی، ښه دا ده چې جنګ نه لاس واخلي او راشي. لکه څنګه چې په لکاو میلیونو کسان په ننګرهار کې یا په افغانستان کې ژوند کوي، دوی خپل عادي ژوند ته دوام ورکړي تر څو چې په شریکه دا وطن آباد کړو او مطمئن امنیت رامنځته شي. سولې بهیر سره یو ځای شوي یو تن وویل چې درې کاله وړاندې د وسلوالو مخالفینو په لیکه کې شامل شو چې د علي حیدر او ابوبکر په نومونو قوماندانانو تر مشرۍ لاندې په دې ولایت کې تخریبي کړنې ترسره کولې. نوموړي ویل د پاکستان په امر مو وطن سره جفا وکړه او اوس پرې خفه یم، غواړم چې د نورو افغانانو په څیر خپل ملک ته خدمت وکړم. زه د هسکي ملي ولسوالۍ اوسېدونکی کاریا نری وو. درې کاله ما د علي حیدر مولوي صاحب سره کار وکړ، بیا درې کالونه وروسته د یو کال دپاره ما د ابوبکر سره کار کړی. د پاکستان په لبسون باندې موږ دې شي ته مجبور شوي وادر ده چې موږ د خپل وطن سره جفا وکړه او مطلب اوس غواړو چې بیرته موږ خپل وطن ته خدمت وکړو. او دغه زما پیغام ده د مرور ورونو لپاره چې راشي صلح پروسې ته تسلیم شي او خپل سلام په ځمکه کې دې وادر ده او راشي خپل وطن ته خدمت وکړي. هغه پر نورو وسلوالو مخالفینو هم غږ وکړ چې راشي سولې بهیر سره یوځای شي او خپل هیواد ته خدمت وکړي.